د منال اسلامي رادیو قدر من اوریدونکو په دې هیله چې روغ جوړ به خوشاله به قدر من اوریدونکو د ایمان فلوشو خبرونه ده په تیر خبرونه کې تاسو هغه حدیث چې کوم پکې ارکان ایمان او د اسلام ارکان دا ذکر شیو حدیث د جبرئیل هغه مو اوریدو دا غیش باړه او دا غی متعلق سلګه غوندې شرح مونږ خسته وو دا مونږ تاسو سره وعده کړی و چې ان شاء الله د حدیث په اړه به نور معلومات هم درکو نو رازو هغه باقی خبرې او هغه مسائل چې د حدیث سره تړاو لري هغه اخلو مونږ ویلو چې الله ته مقبول دین او غوره بهترین دین رښتینی دین هغه د اسلام دین دی د اسلام نه علاوه الله بل کوم دین نه خوښوي او نه پې چاته بدله ورکوي او هغه آیات مو لوستلی وو الله جل شانه فرمایي ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه وهو فی الآخرة من الخاسرین څوک چې د اسلام نه پرته بل دین لټوي بل شیشه کې ثواب ګوري او هغه ته د دین د حیثیت قایلیږي نو الله وایي چرته به تیزه قبول نه کوم او په آخرت کې به بیا دا خپل دین خپیمانه چې د اسلام نه علاوه ځان ته بل خوښ کړی وي که هغه یهودیت مجوسیت نصرانیت وي او که بل دین وي شیعت وي رافضیت وي نو دغه خلک چې ځان ته خپل تبه باندې په خپل خواهش باندې دینونه غوره کړي دي دوی په عباداتو کې او څه طریقې د عباداتو ځان ته غوره کړي دي خپل ځانونه ستړي کوي چې دغه ځان جوړ شوي او خود ساخته طریقې دي او ځان پکې بېځای ستړی کوي او ځان ته تکلیف او مصیبت ورکوي خو د الله په نس باندې دا هر څه به د دوړې په شان الوزي او هیڅ حیثیت د دغې دینونو نشته د الله په نس باندې دغه وجه چې الله وایي وهو فی الآخرت من الخاسرین او په آخرت کې به دغه خلک تاوانی نی سره دین چې ځان به ستړی کړی ځان به تکلیف کړی دا به پدې خیال چې ما عبادت کړی دی لکه تاسو ګوري دا چیلی وباسي او ځان نه راهبان جوړ کړی دی ولګي تندې په ځان باندې تیری خو هیڅ فائدہ نه ورکی دی وجه نه روایت کړی چې عمر رضی الله عنه یو ورځ په یو راهب باندې نصرانی راهب باغی باندې تیری دوه رنگ زیل شو نو عمر ته نه هوسی جړغونه شو بیچروته شو نه راهب زړه کې دارغله چې ولا دا زما د شان نه متاثر شو زما د اعمالو نه هغه ورته نه پدې خفنه سوچ را سره داده چې الله قرآن کې وی عاملۃ الناسبه ډیر اعمال به کړی ځان به ستړی کړی خو هیڅ شی به دوی ته ملاویږي نو ځکه چې د پیغمبر ته طریقې خلاف نو هغه د الله په وړاندې هیڅ اهمیت نه لري اگر که په دنیا کې به دوی څه شین را جمع کړی وي ګټې مټې د خلکو نه مالونه او شکرانې را جمع کړی وي خو ما ربحو فی الآخرة آخرت دپاره هیڅ ګټه د دوی نشته ځکه د دوی دینونه چې هغه باطل وو اوس په دې زمانه کې چې کوم خلک د نصرانیت دعوه کوي چې مونږ د عیسی علیه السلام په دین باندې او هغه د ځان منسوبۍ دا په حقیقت کې دروغجن دي عیسی علیه السلام مسیح علیه السلام د دینه بری وو هغه د دینه بیزاره دی که اوس هم عیسی علیه السلام راکوز شي او ان شاء الله زموږ ایمان او عقیده چې راکوزیږي به نو هغه به د دوی سره جنگ کوي د دوی سره به قتال کوي او په آخره زمانه کې به راکوزیږي او تاسو ګورئ چې د دې یهودیانو او نصوارو سره به هغه جنگ کوي چې ډېر خلک به پکې مسلمانان هم شي نو بغیر د اسلام نه به بل دین نه قبلی صلیب چې دا دوی کوم جوړ کړی دی او دې ته د الهیت په شکل باندې ګوري دغه به له ماتی هغه خنزیر دجال چې راوځي او د یهود سره ملګری دي او هغې دپاره اوس لارې اواری هغه به مرداری یا به وژني او هغه جزیه که څوک ایمان نه راوړي او زموږ ملک کې اوسیږي یا مسلمانانو په خار کې اوسیږي نو هغه به اسلامي خلافت ته جزیه ورکوي نو هغه جزیه به ختمه کړي چې بس جزیه نشته یا به اسلام راوړي یا به قتل ته تیار شي نو د چانه به جزیه مزی نه قبلی بغیر د اسلام نه یا به اسلام یو کنه تیار شو اسلم تسلیم اسلام راوړه بچ بشه یو کنه بس تیار شه د الله توری ته نو دغه دینونه چې دغه باطل دینونه دي چې کوم د خلکو خود سخته د ځانه جوړ کړی دي یوازې رښتینی دین او مقبول دین الله تعالی اسلام دی نو دا د کلمې شهادت سره تعلق ساتو دا قول د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې جبرئیل سلام ته په جواب کې و ان محمدن رسول الله چې محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول له چاته د رسول له جواب دا دی چې ال الخلق کافه ټول مخلوق ته دا پیغمبر دی که هغه یهودیان دي نصرانیان دي که هغه چینیان دي او که هغه د بل قوم او تبې والا دي د ټولو ته دا یوازینی پیغمبر محمد رسول الله دی تر قیامته پورې او قرآن د دې پخلی کړی دی داسې فرمایي تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا د برکت اچونکې او برکت ورکونکې او د برکت خاوندې هغه ذات چې قرآن نازل کړی دی په خپل بنده باندې د دې دپاره چې د ټول مخلوق دپاره دا هیرونکې دی عالمین معنا کلهم ټول چې هغه انس او جن انسانان او پیریان ټولو دپاره تر قیامت پورې یوازینی پیغمبر چې دی هغه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی دارنګې بل ځای کې الله جل شانو فرمایي په دې اړه قل یا ایها الناس انی رسول الله الیکم جميعا الذي له ملک السماوات والارض لا اله الا هو یحیی ویمیت فآمنوا بالله ورسوله
النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلمته واتبعوه لعلكم تهتدون اي خلق زتاسو طولتا دا الله طرف رسول را لگل شویم اغزاد چه دزموک و اسمانو اختیارات داغ سر دی مرگ و جون داغ پا اختیار کده نو پا داغ رب باند ایمان ول ری داغ پا پیغمبر باند داغ پاستاز ایمان ول ری چه کم امی سره و پلستلو او لیکلو باند نپویدو الله ول داسی کتاب ورکو چه طول دنیا داغی دا مقابلین عجز دا اغه هم په خپل رب باندې ایمان لري د الله په کلماتو باندې نو که تاسو د دغه پیغمبر خبره ومنئ ته تهدون وسپسم لار وش نو دا پیغمبر ټول دنیا د ټول مخلوق د فار پیغمبر دی ټول مخلوق چې هغه جنیات دی او که انسانان دی دغه واجنه یو روایت کې راځي رسول الله سلام قسم خوړلې دی چې لا يسمع بي احد يهودي ولا نصراني ثم لا يؤمن بي جاء به الا كان من اصحاب النار الله قسم يهودي او نصراني زما پاړه مانی واوري او به ایمان را نوړي زما د نبوت زما د رسالت پاړه باندې ته خبر ورسیږي او دا ایمان را نوړي نو د قیامت پر ورځ راشي دا به د جهنم والاونه دا به جهنم تزي نو دی وجنه قدر مون اوریدونکو مون ایمان لرو مون دا عقیده لرو چې ټول نصارا او يهوديان او دا غین علاوه نور چې کوم کافر دی او د کفر عقیدو والا خلق دی دا به ور تزي ځکه دوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د رسالت نه انکار کړی دی دا غد نبوت نه بلکې دا غسره ضد کړی دی عداوت کړی دی غیرت کړی دی ځکه دا د پیغمبر گواهی ده د پیغمبر شهادت دی هغه ویل چې زما د نبوت زما د رسالت خبره ذکر شي او بیا په ما څوک ایمان را نوړي نو ول جنت حرام علیهم جنت په دوی حرام دی ځکه دوی کافر دی دوی د الله دشمنان دي د الله د رسول دشمنان دي دوی د ابراهیم علیه السلام دشمنان دي د نوح علیه السلام د محمد د موسی او د عیسی او د ټولو پیغمبرانو دوی په هیڅ دین نه دي چې څوک پیغمبر نه مني او دا قول چې نبی صلی الله علیه وسلم جبریل علیه السلام ته ویل چې انت اشهد ان لا اله الا الله سره د دې بلې جملې چې وان محمدا رسول الله دا چې دواړه یو ځای کې نو دا د عبادت دوه شرطونه دي قدر مون اوریدونکو هر عبادت هر رنګه بندگی چې څوک کوي او دا غواړي چې دا د الله په وړاندې قبول شي داغه لپاره دوه شرط دي یو دا چې الاخلاص لله د الله بندگی به کې خالص د الله لپاره د ریا سمعت ځان خودنی د لبازی لپاره دا به مقصد نه خالص به الله لپاره کین من لا اله الا الله من بل معبود نشه بس بندگی به یو الله کې وان محمد رسول الله محمد الله رسول له بندگی به په هغه طریقه کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ تاسو ته وویل موږ تاسو ته بیان کړی نو څوک چې لا اله الا الله وې دا خپل عمل خالص کوي الله دا څوک چې د دې گواہی ورکوي وان محمد رسول الله نو اتبع رسول الله دا الله د پیغمبر تابعداري به کوي بل چا تابعداري به نه کوي په عبادتو کې دی وجنه دا دوه رکنونه چي دي دا چې یو ځای کې نو دا د اسلام یو رکن دی جوړیږي ځکه د دې رجه یو شي ته کیږي چې هغه د عبادت تصحیح د عبادت سیواله قبولواله دی هیڅ قسم عبادت صحیح نه دی تر څو چې د دې شهادتینو د دې دوه قسم گواهین د الله د وحدانیت او د پیغمبر د رسالت چې دا پکې موجود نه وي د دې په مقتضا برابر نه وي چې یو اخلاص دی او بل د پیغمبر اتباع ده نو د دې اقرار سره چې اشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله نو دا په تا واجب دی چې ته په خوله باندې په دې باندې اقرار وکې او په زړه کې هم د دې تصدیق وکې چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله رسول له الله را لېږلی د ټول مخلوق ته رحمت دی د ټول عالم دپاره لکه الله جل شانو چې ویلی دی وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین او د دې سره سره دا ایمان او عقیده به لري چې دا اخرنی پیغمبر دی دین وروسته بل پیغمبر نه راځي خاتم النبیین دی لکه الله جل شانه موږ ته دا ویلی ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين ده لا رسول له واخري پیغمبر ده ما پدې معنی د پیغمبرانو انتها شوی د بل پیغمبر د دې نورستون راځي هغه څوک چې پدې زمانه کې د نبوت اوا کې د دجال نس دجالان و پیدا کیږي دغه پیغمبر نه فلا نبی بعده او چا چې داوا وکړل نو دا به کافر دروغجن وي او چا چې ګوره د بل نبی تصدیق مو کو چې بل پیغمبر برازي ناغم کافر دی اما دا خبره چې عیسی علی السلام را کوزیږي نو هغه به زمونږ د پیغمبر د امتی په حیثیت معنی عام کار کوي د دې نبی صلی الله علیه وسلم شریعت ته دعوت کوي د خپل نبوت هغه نشته نو د دې خبره نه قدر مون اوریدونکو دا خبره لازم شو دا خبره ته معلومیږي چې د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شریعت و مکمله تابعداري کیږي د د سنت وب کیږي په خپل دین کې به بدعات نوې شیان باندې پیدا کوو کوم شی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل وخت کې نه دی ویلې مونږ ته نه دی بیان کړي نو ته به ځان داسې بزرګ نه جوړې چې دا پیغمبر نه دی کړی خو خیر خه دی بدعت حسنه دی خه کار خو دی کنه لو کان خیر لسبقونا الیک خیر وی او د خوې حسن وی نو پیغمبر به مونږ ته بیان کړي دیو جنا قدر مون اوریدونکو دا خبره په سر واوري خطرناک خبره ده هغه دا چې بدعت شیطان ته د
قتل غلا د زنانم ډیر زیات محبوبی ولی یو سړی قتل او کی زنا او کی غلا او کی ګنا او کی نو هغه په دې خپل ګنا څه وخت پیمانه کی توبه دی واسي او دا بدعت د څه شی ده چې شیطان انسان ته خیسته کوي او د ته عبادت ښکارا کوي بندگی او ته ښکارا کوي نو دې تر اخر وخت پورې توبه نو واسي ده بګم نسی مبتلای بلکې باغی مانی جنگونم کوي لکه اوس چې په دې زمانہ کې ډیر خلک بدعت کوي نختی دي او دغه بدعت او تدین ښکاری لکه یو دا غینه د میلاد النبی میلاد النبی دا خو عبادت نه ده دا بدعت طریقه ده ټیک ده چې ته به زما د پیغمبر سره مینه ده او زمونږ پیغمبر په خپل جون کې نه دی کړی صحابه نه دی کړی ائمه نه دی کړی کچېری د خیر کار وی یو ورځ خو به کړی وی نو که ته حسنه وی نو ار سونه جامع لګوري ورته ټوټي او ته ګنډي خدا د شری خبرنده نو دی وجن علما فرمای هغه خلک چې بدعت کوي اصحاب البدع هغه خلک چې بدعتونه ایجاد کړی دی او یا ایجادای یا په بدعت پورې نختی دی هغه په خلکو لازمی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شریعت کې نوې کارونه ایجادای هغه کارونه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه نه دی کړی نه دا غی اقرار کړی دی نو دوی په حقیقت کې د دې کلمې د شهادت لا اله الا الله محمد رسول الله پوره تحقیق ته بیچارهګان نه دی رسیدلی دوی د دې په معنا باندې ځان نه دی پوه کړی اگر که دوی وایي چې مونږ نحن نحبه مونږ د دې پیغمبر سره محبت کوو مونږ یې عاشقان یو مونږ یې تعظیم کوو په دې کارونو کې مونږ د پیغمبر تعظیم کوو زه یم که چیرې دې خلکو د پیغمبر سره مینه وه د دې تعظیم یې کوو او محبت یې ورسره وی او د هغه تعظیم یې کولی پوره تعظیم نو د هغه د خبرې نه به مخکې کېدل نه هغه چې کومه خبره نه وکړي باید د هغه په خبره زیادت نه وی کړی داغه په شریعت کې باید هغه خبرې نه وي نه سره چې پیغمبر نه دی کړی ځکه قدرمن اوریدونکو بدعت چې کوم دی په حقیقت کې د بدعت مضمون چې دی دا قدح ده دا اعتراض دی دا نقض دی د رسالت د رسول الله صلی الله علیه وسلم لکه کوم سړی چې دا نوې کارونه ایجادوي بدعت کارونه کوي د دې دا خیال ګویا که د مبتدی عقیده دا ده چې ان رسول صلی الله علیه وسلم لم یکمل الدین چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دین نه دی پوره کړی ولی که رسول دین پورا کړی وی خو باید زمونږ په ایمان وی هغه ته دین ویلې وی دا طریقه دا طریقه دا پیغمبر نه ده کړی نو مونږ یې کوو معنا دا چې دا د پیغمبر نه پاتې ده دا شریعت دا مسله چې د پیغمبر نه ده کړی نو مونږ یې پوره کوو ځکه وی دلته څه دین څه شریعت دی چې پیغمبر نه ده کړی مونږ او تاسو یې کوو ځینې خلک اعتراض کوي کنه قرآن او سنت کې ټول دین نشته نو کله یو احمق را پاسیږي تاسو مونږ ته پکې میخه راوخی وی چې میخه حلاله ده که مردار مونږ وایو چې پیغمبر قرآن او سنت یو شي ته حلال ونه وی دا څوک دا جرات کولی شي دا څوک ده چې هغه دې ته حلال وي نو که امامانم دا خبره ثابته کړي نو هغه به د قران او سنت نه رانو به هم په قران کې ثابته شول خو د دې اعتراض دا ده چې دا پیقه به د قران او سنت نه بیل شي نو که بیل شي د قران او سنت نه به سره منل نه دی بکار کو د قران او سنت نه رښتم بد کړي خو معلومه شو هغه راځتلې ده چې پیغمبر یو کار تروا نه ویلې یو کار جایز نه ګنو څوک شته چې دا غنه رستو چې هغه یو تروا وي او دا څه نور بدعت نو د مبتدی سره هغه څوک چې بدعت ایجادې او ځنې کارونه کوي دا غي دا خیال چې دا خه کار ده خو پیغمبر نه نعوذ بالله پیغمبر نه پاتې شوی دی مونږ یو که ښه کار خو پیغمبر به ویلی وی قرآن لو کان خیر لسبقونا الی که د خیر کار وی نو مونږ ته به بیان کړی وی زمونږ په دین کې داسې کار نشته چې د هغې کې ثواب میلاویږي یا په هغې سړی ګناهګارېږي مګر پیغمبر مونږ د هغې نه خبر کړی وو تر دې پورې اودسماتې ته د استنجا ته ډک اودسماتې د کېناستو طریقه د هغې نه د پاسېدو طریقه دا یې بیان کړي دي نو داسې غټې غټې مسالې دا پیغمبر نه بیانولې مونږ یو نعوذ بالله که مونږ یو که د پیغمبر نه یېرو نو الله جل شانهو دا پیغمبر نه پرېښودو خامخا ورته یادولی چې دا کار وکړه یو د هغې نه میلاد دارنګې دا هلس قات شو قضای عمر شو تاسې یو طریقه خو به یو د صحابه نه خو دی باید سره وخی بی کنه د دې ترڅنګ قدرمن اوریدونکو په بدعت کې یو بل لوی ناروا شه ده دا د دې مخ کې نم ډیر لوی جرم ده هغه دا چې کوم سړی بدعت کوي کنه بدعت کارونو تروا وی دې ته بدعت ته حسنه وی نو دې په دې خپل د بدعت ایجادولو کې د دې په ثابتولو کې په الله هم دروغ وی او الله وی چې دا انسان بل لوی دروغ جن شته چې په الله دروغ وی په الله څنګه دروغ وی هغه کار چې رسول الله نه کړی صحابه نه کړی دې دلته ایجاده یو په خلکو لازمه یو زور ورکی بیا وای چې را دا بدعت حسنه ده نو دا په حقیقت کې په الله دروغ وای ځکه الله په قران کې مونږ او تاسو ته فرمایلی دي الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی الله ما تاسو دین پوره کړی دی د دین دا نعمت می په تاسو پوره کړی دی سورته مائده کې الله جل شانو فرمایي درې مائده نو چې الله جل شانو دین پوره کړی دی نو دا هغه دین نه سیوا بل دین نشته دی زمونږ دین مونږ ته مکمل کمپلیټ راغلی دی کچیر دین پوره نه وي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د دنیا نه نتلو دین مکمل شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل هغه وظیفه او خپل وجیبه سرته ورسوله نو بيد الله تعالی او دغه دین د پیغمبر پر استولو سره او دغه په هغه
رسالت سره هغه تکمیل شوی دی او دا مبتدعین څه وی دوی د ځانه نورې دینونه جوړ کړل نورې طریقې جوړې کړلې ما علیه سمین چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دین کې نه و نو دوی په اصل کې د الله د دې آیت تکذیب کوي چې الله وایي پوره دی او دی وایي چې نه پوره نه دی دا پکې پاتې دي زه پکې کوم ډېر داسې مسایل شته دی تسبیحاتو تاسو ګورئ د پیغمبر د خولې پاک الفاظ تسبیحات شته دی ښایسته او ته په تسبیحاتو کې د ځانه نور ټکې راوباس ورته پیر پورې وسه زور دی د هغه د پیغمبر تسبیحات یو ځله پوره کړه په هغې باندې عمل وکړه بس تېدرله مانځنه وروسته هغه څه رقم تسبیحات ویللي عامو حالاتو کې بس دې ځای نه پکې مولیان راووتو پیران راووتو چاله زره او چاله درې زره تسبیح ورکوو چاته وی چې په پجوارو یشمانو چا د کجورو په اړوکو باندې او د ځان ورته الفاظ ښې هغه الفاظ چې پیغمبر نه دي ویلي صحابهو نه دي ویلي او په دې باندې وایه نو په تسبیحاتو کې مونږ تاسو د ځانه زیادت وکړو تحلیلات کلمې د توحید کلمه کې مو جوړې کړلې دارنګ حرکات ذکر تاسو ګورئ چې قرآن کې ادب مونږ ته چې ذکر د الله په خشوع او عاجزۍ سره پټې وای دوی د ذکر نه کوم نه ګډاګانې او رقصونه جوړ کړل او یو باندې ځان غورځو او بل ځان باندې ځمکې ځمکې ځان ولو یو ته ټپې وای بل ته ګډیږي او دې ته دوی ذکر وای په ټول سرنو کې دوی د زړه اطمینان لټي او داسې نور تاسو ګورئ په منځونو کې زیادت دارنګ په درود کې زیادت د پیغمبر شان د الله سره برابرول د اولیاء او شان د پیغمبر نو چتول ټول بدعي کارونه دي او کسره به شمار کین شمارل کیږي چې دومره بدعت مونږ په روزمنه ژوندۍ کې په عبادتو کې دا جوړ کړی دي کوم قوا ان شاء الله وخت په وخت به مونږ ته اشاره کو دا خلق په حقیقت کې د الله جل شانه د دې کلام د دې مضمون تکذیب کوي چې الله فرمای الیوم اکملت لکم دینکم ما استاسو دین پوره کړی دی د دې ترڅنګ سره سره چې د الله تکذیب کوي د الله د رسول د رسالت تکذیب هم کوي دوی د الله رسول باندې تهمت لګی چې د پیغمبر خیانت کړی دی نعوذ بالله ځکه چې د دین دا طریقې د پیغمبر نه دی کړی معنی دا چې دنه یې شوی دی یا دنه پاتې شوی دی مونږ یې تکمیلو حاشاهو من ذلک پیغمبر د دین فاق نو قدر مون اوریدونکو د دې کلمې مقصد چې ان محمد رسول الله پوره اقرار او گواهی دا په دې طریقه باندې ده چې ان تو صدق فيما اخبر به چې پیغمبر درته څه ویل دي نو بس داغه تصدیق پیغمبر د یو خبره امر کړل نو بس دا وره و منه دې کې بچون چرانه کې یره دا کیږي کنه کې دا پاغ زمانه کې او دا په دې زمانه کې او دا خو زمنګ د طبیعت سره نه مناسب دا خو ته د خپل خواهش عبادت کې پیغمبر چې څه ویل بس زم امن نو سلام ما ته قبول پیغمبر ویل په جوراب ما سکوا او دا به کې نه وی چې دا به پیړی وي نه رای به یو به جذب کوي او درې ورځې به کې مزل کیږي او ته د پیغمبر خبرو ته ټوټکی اچي فکل ما صح عنه وجب عليك کوم شی د پیغمبر نه صحیح ثابت دی پتا واجب دی چې پاغه باندې عملو کې او تصدیق وکي د پیغمبر خبره به د خپل عقل سره معارض نه واقع کی پیغمبر یو خبره کړل نو هغه سره به خپل عقل او خپل فکر باندې تعارض بینه راولي دیو جن یو حدیث کې راځي علی رضی الله عنه روایت کړي ویلو کان الدین بالرأی لکان اسفل الخف اولا بالمسح ګوري مونږ او تاسو چې کله سړی موزي پخپوي یی په یو ځای باندې زخم پټې تړي مونږ د پاسه په یوه باندې لاس راکاو علی تنه وای کې چیرې دا دین زمونږ په خپل عقلونو بنا کېدل او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم قول او وینا او نست اعتبار نه وي نو باید سړی په موضوع باندې د پاس لاس راکړي چې لاندې راکاږي ځکه زمونږ سره خو لاندې طرف لګي مانه دلته به عقل به د نقل معارض نه واقع کې چې کله نقل لاغه بس عقلی خبره باندې پریدي مونږ ته لوی مشکل دا جوړ شوی دی چې مونږ خپل عقل مونږ خپل پیران مشران دا د پیغمبر نه مخکې ګڼو په خپل عقل په خپلو تقدیراتو چې ټوله دا مقرره دا به د پیغمبر د خبرې سره نه واقع کیږي پیغمبر د تویل تسبیح دونه وایا بس دومره وایا بس په دې معنی کفایت وکړه ټوله ځان مو چې الله زړه کرتے او زر کرتے وایا پیغمبر ویل سل کرتے وای تیم سل کرتے وای پیغمبر ویل درې کرتے وای تی درې کرتے وای تقدیرات به د خپل ځان نه مقررو نه به د خپل تصورات چې ما او ټوله تصور جوړ کو په خپل ذهن کې چې دا که دسی شین خو به ګوري ما او ته ایمان نوي په رسول باندې او په خپل عقل باندې ایمان نه ورو تصدیق کو نو ګره مون مؤمنان نشو جوړیدې حقیقت کې ته خپل عقل خپل تصور خپل تقدیر د پیغمبر خبرې نه مخکې وړاندې منی مونږ اکثر په دې مصیبت کې اخته یو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي مونږ ته د پیغمبر حدیث میلاوش د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ارشاد وي هغه ویناوي مونږ ول دلته به د خپل ځان تصورات ورکو دا د سې دی او دا د سې دی او دا د پیغمبر خبرې له جوابونو ګورو نو معلومه شو دا چې مونږ د پیغمبر متبعین نه د پیغمبر سره زموږ مینه نشته مونږ محمد رسول الله دا کلمه دا نه ده منلې چې هغه رسول ومنو بیا د خبرو ته ضرورت نشته بلکې مونږ او تاسو په دغه حالت کې متبعین د هوای د خپل خواهشات وي مونږ د خپل خواهش نه الٰه جوړ کړی دی مونږ ته خپل خواهش د الله او د رسول نه دا مقدم دی ولکه زموږ استاد ایمان وین باید مونږ دا خبرې نوې کړې دا د سنت مقابل کې کوم انسان چې د الله پر رسول باندې پرشتنی ایمان لري او ناغوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هرې خبرې تصدیق کوي چې کوم په صحیح روایت سره ثابت شوی یو خو ځینې پیغمبر پسې دروغ وتړي او روایت جوړ کړي هغه نه صحیح روایت نو چې کله صحیح روایت د تراشې نه سوې سمعنا واطعنا مونږ واورېدو زمونږ په ایمان دې مونږه تابعداري کوو وصدقنا اما هغه څوک چې د پیغمبر حدیثو ته ملاوش الحمدلله حدیث را جمع شوی دي علما او داغه تصفیه کړي صاحب شوی دي چن شوی دي بخاری مسلم چې د صحیح حدیثو مجموعه ده لاس نور کتابونو کې مشته صحیح حدیث چې کله تاسو حدیث ورسېدو نو تبه وې چې زما په ایمان دې او زه
دی تصدیق کوم او زو په دې عمل کوم. دا چې یو سړی ته حدیث بیان کړي او دا وایي چې زما مذهب کې نشته، کیپ یکون کده دا به څنګه شي؟ زما خو زړه دا نه مني، زه خو په دې عمل نشم کولی. ولې پلانې بزرګانو چې نه کول؟ نو حقیقت کې دغه انسان چې دی د پیغمبر د خبرې د پیغمبر د حدیث سره خپل فکر عقل او د خلکو تقدیرات دا برابری په حقیقت کې غیر مؤمن دی په محمد رسول الله باندې. ده د محمد رسول الله تصدیق نه دی کړی صحیح طریقه باندې، ده د دې کلمې په دې معنی باندې ځان نه دی پوه کړی چې محمد و اشهد ان محمدا رسول الله. د دې وجه نه قدرمونه اوریدونکو په داسې قسم د چا چې دغه فکر واقعي دی په دې خلکو باندې موږ دا ویره لرو. کوم خلک چې خپل عقلونه حاکمان ګرځي په شریعت باندې د پیغمبر د سنتو مقابل کې خپل عقلیات د حاکم جوړي او دوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د لارښوونو ارشاداتو پیروي نه کوي بلکې د دې مقابل کې خپل عقلونو ته امتیاز ورکوي او دا مخکې کوي کوم د دوی عقلونو قبول کړي دي. او زموږ استاد په دې عقیده د ایمان نه چې عقلونه د انسانانو د قاصر دي، نو په حقیقت کې دوی ایمان نه دی راوړی په رسول الله سلم باندې په حق ایمان سره. ولم یشهدو ان رسول الله علی وجه الحق، او دوی د رسول الله سلم د رسالت گواهی نه ده کړې په حقیقت کې. الله دې موږ او تاسو د دې خلکو نه وساتي. نو د دې وجه نه قدرمونو اوریدونکو د دې جملې تحقیق او د دې جز تحقیق چې ان محمدا رسول الله د دې اقتضا دا ده چې الله تغلو فی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د پیغمبر ومنو نو پاره کې به غلوم نه کې. غلو د یو چا شان او چتول، لکه د پیغمبر شان به الله طرف ته نه اوچته، د الله نه به نه اوچته. پیغمبر ته به الہ نه وي، ولی ته به پیغمبر نه وي. دا رنګ غلو دام نه چې دا به راخکته کم نو. الله تغلو فی چې د پیغمبر شان به د الله سره نه برابرې، مانه د پیغمبر درجه به د نبوت نه او عبدیت نه اوچته نو. کومه مرتبه او درجه چې الله ورکړي ده او موږ ته تاسو ته را لېږلی او بیان کړي ده، نو په هغه معنی به د پیغمبر قدر او احترام کې او هغه درجه به ول ثابته. مثلا د اوس دې زمانہ کې پخوا زمانہ کې کوم مبتدعين د بدعات او اله خلقو د خواهشاتو تابعدار خلق، دوی د عقیده لري چې ان رسول یکشف ضر، چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خلقونه تکالیف او مصیبتونه لري کوي. لکه اوس په دې دور کې شیعاګان روافض هغه د عقیده ساتي علی رتن هو مبارک هغه وی لکه څنګه چې الله پیدا کول او مل کول کې دسی علی رتن هم کوي. دارنګ هغه په خپل عبادتو کې د علی رتن هو شکلونه جوړ کړي، هغه ته چغه او رامدد شوی یا علی. دغه شانې مبتدعين د دې امت چې هغه نبی سلام ته چغه یا محمد یا رسول الله اغثنا زمون مرسته وکي، بلکې د دې لپاره قصیدې جوړې کړې دي چې دا پیول بلای ول وبا دا پیغمبر چې د خلکو نه بلاګان مصیبتونه مرزونه او تکالیف لري کوي. نعوذ بالله دا پیغمبر ته د الله حق ورکړي دي. ته شرک مو ویلې بدعات سره د شرک نه تر دې پورې چې د رسول الله سلام د قبر دا غي بندگی کوي، ال ته چې لاړ شي هغه ته سجده کوي. الحمدلله اوس الله باندې خلک مسرت کړي چې هغه دا مبتدعين هغه ته فریق دینو. هغه لاسه کې دوی دغه بدعي او شرکي عقاید تر دې چې زمونږ دو اومد د نیکانو علماو او د ولیانو قبرونو وړاندې داسې کوي، قبرونو ته په سجده پراتي، هغوی نه مرسته او مددونه غواړي، او د هغوی په حق کې دا عقیده کوي چې دا زمونږ نه تکالیف لري کوي، زمونږ مشکلات حلوي، مونږ له پیدا را کوي، مونږ نه نقصانات لري کوي، زمونږ مالونو کې تاوانونه چې کوم دی هغه لري کوي. نو ته ویلی شو غلو د پیغمبر او د اولیاو په حق کې، او دې ته شرک هم ویلی شي. په دغه کارونو باندې چې کوم دوی د پیغمبر ته ثابته یا اولیاو ته ثابته، د الله نه سوا هیڅوک په هغې باندې قادر نه دی او نه دا کولی شي. په خپل جون کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپلو ملګرو ته وایي چې بندګي کوئ، خپلې لور ته وایي چې د الله بندګي کوه. ګوره په دې دا د عقیده را نه شي چې بابا مې پیغمبر دی ما به بچ کوي. په جون کې نبی صلی الله علیه وسلم وایي زه په نبغې باندې نه پوهېږم چې اوس څه غواړئ در کولی شم چې زما سره یې، خو د اسبابو نه پرته په غایب کې باندې ګوره زه دې شیانو ذمهوار نه یم. نو مرګ نه روسو په طریقه اولا سره پیغمبر صلی الله علیه وسلم د چا کور ته نه راځي، نه د چا مرسته کولی شي. او که کولی شوه نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مرګ نه روسو څومره اختلافات راغلل، بای چې د هغوی مرسته کړې وې. د پیغمبر نوسی شهیدان کېږي، بای د هغې مرسته کړې وې. په خپل جون کې د پیغمبر په بیبي باندې بدنامه لګېدلې ده، د هغې مرسته نه شوه کولی د الله د وحي په انتظار. تر دې چې صحابو ته به کله قحط ورسېدو د نبی سلم په زمانه کې په خپله په خپله خېټه پورې تیږې تړلې وې. د مرګ نه وروسته به څنګه د خلکو سره مرسته او کومک وکړي؟ دارنګه د صحابو طریقه هم دا وه قدرمنو اوریدونکو، د امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی الله عنه په زمانه کې یو وخت قحط راغی، بارانونه نه کېدل، نو دوی به هغې د استسقا دپاره مونځونه کول د رسول الله سلم په جماعت کې، خو هیڅ څوک هم د رسول الله سلم قبر خواته نه ورغلی چې یا رسول الله اغثنا الا موږ باندې باران وکړه. بلکې دائم نه دی ویلي چې زموږ دپاره دعا وغواړه، زموږ دپاره سفارش وکړه چې باران ښکته شي. عمر رضی الله عنه راغی، یا الله کله چې ستا نبی ژوندی و نو موږ به هغه ورغلو چې یا رسول الله تکلیف کې مصیبت کې باران نه کېږي، د الله نه وغواړه چې په موږ باران وکړي، نو هغه به موږ دپاره دعا وغوښتله اوس استسقا مونځ به موږ کړو، باران به وشو. اوس ستا پیغمبر نشته مړ دی، خو ګورې عمر رضی الله عنه قبر ته نه ورځي، نه د ابوبکر قبر ته ورځي. سوې یا الله مخکې به موږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم تا ته وسیله کوو، اوس هغه وفات شوی دی. دغه تره عباس
دا په مونږ کې مشر او نیک سړی دی. یا الله دا تا ته واسطه کوو ته په مونږ باندې باران وکړې. هغه پاسې د مونځ وکړو او دعا یې وکړله او الله جل شانو به په باران وکړو. نشاره دا چې که نیکان اولیا بزرگان ژوندي انسانان وي یو ځای ته لاړ شي چا ته دعا وکړي نو دا جایز وسیله په ذوات فاضله باندې چې کله ژوندي وي خو د مرګ نه وروستو که هر څونه لوی ولي وي هغه چا ته نن خیر رسولی شي او نه نقصان کوي. نو د رسول الله سلم مثال مخې ته فروت ولې صحابه او عمر رضی الله عنه د نبی سلم قبر ته نه ورته ځکه د هغوی ایمان دا عقیده داسې جوړه کړې وه پیغمبر چې پیغمبر سلم مړ دی او د مرګ نه وروستو هغه هېڅ چا سره مرسته او کومک نشي کولی ځکه دې پیغمبر خپل امت ته ویلي اذا مات ابن آدم انقطع عنه عمله الا من ثلاث کله چې آدم زوی انسان مړ شي د ده ټول اعمال کټ شي درې شیان دي چې د مرګ نه وروسته ده ته رسېږي صدقه جاریه علم او صالح اولاد. نو نبی صلی الله علیه وسلم په خپل نفس سره د هېڅ شي واک اختیار نه لري دا اختیار نه لري د مرګ نه وروسته چې تا ته دعا وکړي ځکه دی په قبر کې دی تا سره مرسته نه شي کولی. نو څوک چې ده ته داسې منزله او داسې درجه ثابتوي چې الله ولا نه ثابته کړې نو ده د محمد رسول الله ان محمد عبده و رسوله د دې په تحقیق باندې د دې په معنا باندې دا بیچاره نه دی پوه شي. عبد محتاج ته ویلی شي دی په خپل الله ته محتاج دی بلکې که دی د پیغمبر نه دغه توقعات ساتي او دغه عقیده د پیغمبر په شان کې ساتي چې دا ماته را رسېږي دا پل بلای ول وبای دی زمونږ ضرورتونه پیش کوي او مونږ ته چیغې وایي او چیغې ورته وایي را مدد شه ورته وایي نو ده د رسول الله سلم د عبده و رسوله نه دی منلی بلکې د پیغمبر سلام په باره کې داسې عقیده جوړه کړه محمد رب مع الله چې محمد صلی الله علیه وسلم د الله سره رب دی محمد صلی الله علیه وسلم رب دی د الله سره شریک کړی دی دا اصل کې داسې منلې دی داسې نه دی منلې چې محمد عبده و رسوله دا لیکل محمد رب مع الله د الله سره شریک ګڼلې دی نعوذ بالله من ذلك زکه د دې معنی چې محمد رسول الله انه عبد لا يعبد نه معنی دا چې دا محمد رسول الله سلام دا یو بنده دی عاجز دی د ده بندگی نشي کېدی د الله رسول دی لا یکذب دروغ نه وایي مونږ په خپلو ټولو منځونو کې داسې وایو که نه وایو هره ورځ اشهد ان لا اله الا الله وان محمدا عبده ورسوله مونږ وایو چې الله بنده دی او رسول دی بنده دی نو بنده خو عاجز یا خو چا سره مرسته داسې نشي کولی چې بیا مړ شي. محمد رسول الله په شان د نورو بندګانو دی مربوب دی د ده تربیت الله کړی دی یتیم و بېوزله او بېچاره یوازینی معبود چې دی هغه هو الرب هغه زمونږ ستاسو رب دی الله دی نو مونږ هغې خلکو ته وایو زمونږ خپلو هغې ورونو ته وایو چې د خلکو دوکه کړي دي تېروتلي دي چې هغوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په شان کې غلو کوي د دغه شان اوچتوي او هغه ته د الله د الهیت نه اوچته منزله ورکوي. مونږ ورته وایو د الله دپاره تحقیق وکړئ د دې کلمې اشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله د دې خبره باندې ځان پوه کړئ د محمدا عبده و رسوله معنی څه ده. نو خلاصه دا ده چې دا دو شهادتونه دو گواهی چې شهادت الله اله الا الله وان محمدا رسول الله نو ټول دین په دې باندې ولاړ دی دا د ټول دین اساس دی. نو دې وجې نه هغه څوک هغه انسان چې اراده لري چې خبرې وکړي په هغه څه باندې چې د دې دین سره تعلق ساتي او د هغې په مفهوم او مضمون باندې ځان پوهېږي نو هغه به د دې قرآن او د احادیثو د رسول الله سلم هغه کلام چې الله رالیږلی د هغه او د پیغمبر د سنتو تابعداري کوي هغه څه چې په قرآن کې دي او هغه څه چې پیغمبر راوړلي هغه به مني په هغې به ایمان لري. یوه خبره به هم د پیغمبر د خبرې په مقابل کې نه کوي نه به خپل عقل حاکم جوړوي نه به د مولیانو علماو تقدیرات او تصورات او فکرونه دا د پیغمبر د حدیث په مقابل کې پیش کوي او الله دې موږ همداسې خلکو کې حساب کړي چې هغه د الله او د رسول حکمونه په خوشحالۍ سره مني او د هغې مقابل کې هېڅ قسم د چا د پیر فقیر ملا د مذهب خبره هغه بهتر نه ګڼي. قدرمنو اوریدونکو دا اول رکن د اسلام چې هغه شهادت الله اله الا الله وان محمد رسول الله چې جبريل علیه السلام نبی سلام تویل. دویم الرکن الثاني اقام الصلاه دویم رکن د اسلام هغه د منز ودرولې د منز قائمولې صلات تنوم کې خود لشو د صلات په دینوم باندې ولې تسميه شو لانها صله بين العبد وبين الله زکه دا منز د الله او د بنده په منز کې یو صله ده یو واسطه ده په دې باندې انسان د خپل رب سره خبرې کوي اړیکه نيسي کله چې انسان پاتېږي منز کوي نو دا مناجات کې د خپل رب سره محاوره کې دغه سره د دې الله جل جلاله حکمونه منی د دې الله نه غوښتنه کوي لکه دا په یو صحیح حدیث کې ثابت شوی دی د ابو هريره رضی الله عنه د نبی صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي او نبی صلی الله علیه وسلم د الله نه روایت کوي د حدیث قدسی وی فرمای نبی صلی الله علیه وسلم وی الله ویلی دی قسمت الصلاه بیني وبين عبدي نصفین وی الله وی چې دا مون زما او د بنده په منځ نیم په نیمه شریک دی نیم زما د پاره دی او نیم مين د بنده د پاره کله چې زما بنده وی الحمدلله رب العالمین نو الله وی حمدني عبدي الله وی چې زما بنده خو زما حمد بیان کله چې وی الرحمن الرحیم نو الله وی اثنا علی عبدي بنده زما ثنا بیان کله په ما یې ثنا وویله کله چې بنده وی مالک یوم الدین نو الله وی مجدني عبدي زما بنده زما لوی شان بیان کله چې بنده وی په مانځه کې امام یو که مقتدی ایاک نعبد و ایاک نستعین الله ستا بندگی کې او ستانه به مرسته او کومک غواړو هر وخت کې
نو الله وی هذا بیني وبين عبدي دا زما او د بنده زما د بنده په منځ کې دا شریک دي فیدا قال اهدنا الصراط المستقيم کله چې بنده وی چې الله ما ته سم لار وخه الله وی هذا لعبدي ولعبدي ما سال دا مې د بنده غوښتنه دا دی چې څغوري زبه ورکو دا چې څوک سوره فاتحه نو للی مانځي کې ناغي بارک الله سوی چې دا زما بنده ولاړ له سوچونه کې فکرونه کې د دکانونو حسابونه کې دی وجنه دا حدیث ابو هريره تنه دا چا په حق کې واجب گنلے چاغا امام پس ولاڑوی سلمان فارسی رضی اللہ عنہ تے پوسو کچے امام پس رستو بمنگ سورۃ فاتحہ دا وایو اغویل خام خای وایو زکہ ما در رسول اللہ نوریدی لغا د اللہ نوریدی لی چ دامون زما د بندہ پمنز کی شریک دے نچ اس امام ای وین د امام بارک خو اللہ وے چ زما بندہ سنا ویل زما لوی بیان ک زما شان بیان کی سغواڑے بور کوم ندی بل بارک بس وے چ غلے ولاڑ لے د خپل پیسے شماری دکانوں کی سپیکر تلے لے خام خا بای سڑے سورۃ فاتحہ وے زکہ وی عبد ما سالا چ سغواڑے بور کوم وګوری اللہ جل شانو سو اخلی څور کوي دا محاوره مناجات د انسان او د الله په منځ کې ډېر زمونږ ورونه داسې چې دا مناجات دا محاوره چې د الله سره کوي د الله نه چې څه غواړي دا تش په خوله باندې وی او زړه کې بالکل غافل نه خبرې د دې خبرې نه اساسي ولاړ یو شی وی په خوله باندې ګوري به یو مانځه به ولاړې ښې او چپ طرف ته به وړي راوړي سترګې به برخ کته پورته ګوري څوک به لګی په ګیره کې به ګوتې وي څوک به پوزه کې ګوتې وي او سره دې نه چې دی د الله سره مناجات کوي الله ته ولاړ لی څوک به په جامو باندې لوبې کوي دا زمون جہالت دے دا زمون غفلت دے نا پوی دے چھ دا مالک الملک پم اڑان دی ولاڑی قدر من اوریدون کو پمگا تاس واجب دی چھ اللہ نہ دعا وغڑو چھ اللہ من تے صحیح بندگی توفیق راکی او پمنگ لازم دی چھ زمون زڑونا حاضر پ حالت مانز کی چھ مانز بانی ولاڑو نزڑ ب مکمل او چھ اللہ را تگوری اللہ تگورم اللہ را تگوری دا زما آخری وقت دے او کی دے چھ دی مانز نہ روس بل منز تے اوزگار نشم اللہ بما سر دی حساب کی پتہ طریقہ بن سڑی زڑ حاضری گی او د دنیا د ټولو مونږ ته چې کله درېږو نو ټول مشاغلونه به ځان وزګارو او مونږ تاسو ټول د آیتونه لوستلی دي اورېدلیم دي الله جل شانو فرمایي واقم الصلاة ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنکر مونږ کوي ځکه دا مونږ انسان د فحشا بهای او د بد عملی نه ساتي دا آیت مونږ اورېدلې ده په دې زموږ ایمان دی سره دې نه مونږ تاسو ګورو انسان راضي مونږ کوي خو چې کله مونځو کې د جماعت مخې ته به یو ناروا کار کېږي د ده په زړه کې به دومره څه نه راځي چې دغه ناروا کار ته بد وي یا دا منع کړي مونځ خو ویل سړی د پهشا نه منع کوي د بې حیا کارونو څنګه تا په زړه کې دا درد پیدا نه کړي چې ته یو سړی د ناروا نه منع کړي یا هغه ته ووایه چې دا کار ناروا دی یا یې د یو نیکۍ حکم چاته وکړي مانا دا چې ستا زړه کې حرکت نه دی راغلی درد نه دی پیدا شوی ستا دغه مونځ کې چې کوم دی حرکت نه دی راغلی چې تا د دغه نه بند کړي مانا دا چې تا مونځ په غفلت کې کړی دی ناقص دې کړی دی قدرمون اوریدونکو دا مونس د اسلام د یو لوی د لوړو ارکانو څخه ده د شهادت نه رست د کلمې چې مونږ کوم واخست د دې کلمې نه رست الله جل شانو په خپل پیغمبر باندې په داسې حالت کې په داسې شان سره پرز کړی ده چې هیڅ واسطه ده د الله او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په منځ کې بل نه و بس مباشر مکمل الله جل شانو دغه شانې بلا واسطه ور کړی ده او الله جل شانو دا مونس په هغه باندې فرض کړی ده او په دې اوچت ځای کې د و اسمانونو د پاسه الله جل شانو دا دته ور کړی ده چې انسان رسیدل د بشر رسیدل هغه ته ډیر ګران ده او په داسې بهترین او اشرف او عزتمند قدرمن شپه کې ورکړی دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوندۍ کې دا تر ټولو بهترین او غوره شپه ده چې هغه ليله المعراج ده او هغه لاسه کې چې دغه د 500 منځونو په ځای باندې الله دا 15 ورکړی دی چې ثواب یې هغه د 500 نوم زیات سرور خبرې د مانځ پر ځای کې اول چې د دې پر ځای په شان د روجې او د حج او د نورو عبادتونو نه دی بلکې دا الله جل شانو بر په دمانه پرز کړی دی دویم من ناحیه المکان چې اوچت ځای کې په سدرۃ المنتهى د و اسمانونو د پاسه الله جل شانه دا د تور کړی دی درم زمانہ په دسی زمانہ کې ور کړی چې لیلۃ المعراج بهترین شپه سلورم کیمیت کې یو مون نه دی بلکې 50 منځونو چې کله رسول الله سلام باندې الله فرض کړو او راتلو د موسی علی السلام په خوا راتېره دو ورته ویل چې الله در صدر کړل سیدر باندې فرض کړو 50 منځونه نو موسی علی السلام ورته وی چې ستا امت دا طاقت نه لري ځکه ما خپل امت تجربه کړی دی او سره مې ډیر کوشش کړی دی او هغه په دې کې خطا شوی دی نو لاړ شه رب نو وغواړش دی کې کمواله را ولیدا ستاپو امت باندې لکس پکش رسول الله صلی الله علیه وسلم لاړو یو ځله کم شو بل ځله کم شو تر دې چې 15 منځونه به هم ته موسی علی السلام ورته ویل چې دا هم طاقت نه لري نو نبی صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې مال نور حیا راځي د خپل رب نه نو دغه 15 منځونه ثواب د 500 منځونه الله ورکه دی امت ته خو پرز په 15 دی نو قدرمون اوریدونکو مونږ تاسو په دې باندې پوره پویږو دا ما عقیده ده چې زه د الله وړاندې ته ولاړیم 15 کرتی د الله وړاندې ودرېږم الله په مونږ تاسو احسان کړل چې مونږ خپل ځان ته درئ مونږ له موقع او ټیم را کړی دی چې مونږ سره خبرې کوي که مونږ تاسو لږ سوچ وکړو چې یو بادشاه دی د ملک د یو علاقې والي دی
یو د یو د محکمې رئیس دی او هغه مونږ ته وایي چې روزانه ما سره پنځه وخته ملاویږه څومره به خوشحاله هر ځای کې به لګې چې ما ته قاضي صاحب ما ته بادشاه ویل چې راځه پنځه ټیمه زه تا سره ملاقات کوم او ما ته مقرره کړې ده. نو دا سړی به خوشحاله وي او ډېر فخر به هم کوي چې ګوره پلانین دی د ملک بادشاه چې دی یا د پلانی ملک بادشاه ولا ټیم ورکړی دی نور له په کال کې نه ورکوي او دله په ورځ کې پنځه کرتې ده سره مشوره کوي او مسلمان او ته توناجی ملک الملک ملوک د بادشاہانو بادشاہ د ټولی دنیا د شاهنشاه سره د ټول مخلوق د شاهنشاه سره په ورځ کې پنځه کرتې مخامخ کیږي ودرېږي ورته. نو ولې باید په دې مونږ تاسو خوشحاله نشو چې مونږ پنځه وخته الله ځان ته درئ؟ باید په دې د الله حمد ووایو، دا لوی نعمت چې الله زموږ استاسو نصیب کړی دی. نو دې وجه نه نبی صلی الله علیه وسلم ورته وایي وتقیم الصلاه، معنی مونز به قائمې، یو د مانځو ادا ده او یو اقامت دی. اقامت معنی په صحیح په شروطو سره او په ارکانو سره او د هغې واجباتو سره. د مانځه خپل شرطونه دي قدرمنو اوریدونکو، د قرآن نه ثابت دي، د حدیثونه باید په هغې شروط او ارکانو سره او په هغې واجباتو سره مونږ ادا کړی شي. او دا اړینه ګڼم چې دغه بیان شي دې دپاره چې مونږ او تاسو داسې نه چې مونځونه او عبادت کوو او هغه په شروطو ارکانو باندې برابر نی ځان ستړی کوو د الله په وړاندې زموږ هیڅ پاتې نه وي. مهم شروط د مانځه چې دي، اول وخت دی، باید مسلمان مونځ په خپل وخت باندې وکړي. د سار مونځ د سبا خطونه والا تر نمر خطو پورې، طلوع الفجر. ځینې بزرگان چې دي هغوی دا مخکې د ټیم نازانونه کوي او ځینې دا چې ډېرې وروسته کوي، دا دواړه شرعاً ممنوع دي. سبا الخیجي چې د نمر خاطه طرف ته د اسمان په دې پلونو کې یو سپینوالی پیدا شي، دغه وخت نه سبا شروع کیږي. دا ځینې تقویمونه قدرمونه اوریدونکو دا یو تنبیهوالی، ځینې دا مخکې دي او ځینې ډېر وروسته دي. د دې ترمنځ چلېدل پکار وي، په دې باندې پوره اعتماد هم نه پکار، ځکه قدرمونه اوریدونکو کې یو سړی مخکې اذان څوک وکړي او یو تکبیر دا د خپل وخت سبا ختلی نه مثلا او دې مخکې یو تکبیر وی او دا د وخت نه مخکې وی او دا نور مونځ وروسته په د وخت کې داخل کیو کې دا مونځ نه کیږي، فقط یو الله اکبر د خپل وخت نه مخکې وی او بیا وروسته وخت داخل شو، ما صحت صلات فریضه، دا مونځ د پر صحیح ثابت نشو. على کل حال، نو سبا د سبا خطونه شروع تر نمر خطو پورې، ماسپخیم ټیم د زوال شمس نمر چې د کوم وخت نه راوګرځي دا سورې داسې راوګرځي، نو دغه وخت نه شروع کیږي چې کله نمر سوره شروع شي د یو شیطان نال کې یو سوره شروع شي دې طرف ته، ماسپخیم ټیم شروع کیږي لکه پاو کم دولس یا دو یولس نیمه او دا تر څو پورې جاری وي، تر هغه پورې اذا یسیر ذل کل شین مثله وشي، د یو شی سوره تاغه برابر شي، یو لش شی ولاړل لرګې دغه لش برابر سوره شو دغه ځای وخت پور ماسپخیم وخت بس دین رست نور قزا دي مثله د دین رست دغه ځای نه دی، یو چې یو مثله برابر شو د مازیګر وخت شروع کیږي. نو د مازیګر مونږ د دغه نه شروع کیږي تر هغه پورې چې د انور زیړ شي او نور پریوتو طرف ته مایل شي. بیا د ماخام ټیم قدرمون اوریدونکو دو د نور د پریوتو نه واخله تر شفق احمر پورې چې د سرخی دا کله کله د کې لګ لګ فرق راځي څو منټه کې، خو اوس د علما او دغه چې هغه لګ ټیم د کړی دی ماخام او د ماسوتن په منځ کې یو نیمه ګنټه فرق دی. ځینې خلکو د ماخام بیخي پنځه منټه جوړ کړی دی، بلکې یو ګنټه او دوه دیرش منټه، یو ګنټه او دیرش منټه پورې دا د ماسوتن پورې دغه ټیم شفق احمر دومره پاتې کیږي. او د ماسوتن ټیم ځینې خلک په دې غلط فهمۍ کې دي چې دغه سرخی ختمه شوله تر نیمې شپې پورې، لکه شپه د ماښام چې په څو باندې راخېږي دغې نه واخله او تر سهار سبا ختو پورې دا ټوله شپه به نیمه کې، نیمه چې کوم راتله د هغې نیمې پورې د ماسوتن لمونځ کېږي. خو بیا قضا دی، ځینې خلک سهاره پورې کوي، دا حدیثو باندې پوه شوي نه دي. مثلا شپه دولس ګنټې ده، نو شپږ ګنټې شپه چې دغله نو د شپږ ګنټو پورې دا د ماسوتن لمونځ کېږي، اخوا بیا نه کېږي، هغه نیمه نفلي او تهجد کېږي خو د ماسوتن فرض مونځ نه کېږي. دغه یو پیاده ده، اوس یو خزه ده دولس بجې د شپې یعنی هغه خیرنۍ حصه ده نیمه ده، دې نه وروسته دی د خپل ناروغۍ نه پاکه شوله، نو په دې باندې د ماسوتن او ماښام مونځ نشته، ځکه چې دی د وخت نه وروسته هغه وخت هغه اوښتی دی. او صحیح حدیث کې هم داسې ثابت دی، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د عمرو بن عاص نه، النبي صلی الله علیه وسلم قال وقت العشاء الى نصف الليل، نو ماسوتن ټیم د نیمې شپې پورې دی، داسې نه چې ته سهار پورې ورسې. مثلا اته ګنټې شپه ده، څلور ګنټې نیمه راځي، نو دغه نیمې پورې به د ماسوتن لمونځ کولی شي. او د رسول الله سلام نه داسې کوم حدیث نشته دی چې هغې کې دی دا ویلي چې د ماسوتن لمونځ تر سهاره کیږي. نو غوره قول او بهترین قول دا دی چې نصف الليل پورې د ماسوتن لمونځ کیږي. په دې خبره باندې ځان باید پوه کړو چې مونځ د خپل وخت نه مخکې کول دا نه قبلیږي. اگر که یو تکبیر وي نو دا د فرض په شکل نه کیږي، البته نفلونه د نفل په شکل کیږي، ځکه کم شی چې د کم وخت لپاره معین شوی وي د هغې نه مخکې نه کیږي عبادت. مثلا یو روژه ده، روژه الله جل شانو په رمضان کې فرض کړی ده، یو سړی د رمضان نه مخکې نیسي په ژمي کې یا په مني کې نیسي جواب برابر ده، دا نه قبلیږي، ځکه دغه وخت خپل وخت باندې مقرر شوی. اگر که یو ورځ مخکې وي دا د رمضان کې الله نه قبلی. دارنګه مونځ دا د خپل وخت نه مخکې الله نه قبلی، دارنګه وروسته هم
اوس که یو سړی د ټیم نه مخکې په مانځه ودرېدو نو دغه بیا نفل ګرځوي او د دې نه وروسته به فرض بیا کوي، او که چیرې د خپل وخت نه وروسته کوي نو بیا به د دو حالاتو نه خالي نه وي. یا به معذور وي، ټیم به ورته معلوم نه وي، پته ورته نه لګېږي، بس ټیم ته اوښتی دی، یا به هېر شوی وي تي، یا به اوده وي چې راپاسې، نو دا صحیح ده، دا په خپل ټیم کولی شي. دې نه علاوه خپل وخت نه وروسته هم نه شي کولی. د دې درو عذرونو علاوه جهل منه ناپوه یا د ته ټیم نه دی، مثلا دته پته نه لګي چې وخت داخل شوی دی کنه، او وخت د دنه اوختي دا اوس په دې پوېږي نه چې وخت داخل شوی دی کنه، چې ویګتلې وخت اوختي دی. نو په دې سړی باندې هیڅ ملامتیا نشته، دا بخپل مونږ په خپل وخت کې کوي، الله دې قبلای، ځکه دا معذور دی، پته وته نه و. دویم نسیان دی، مثلا یو سړی دی په داسې یو کار کې مشغول شوی دی، اوچت ډېر مشغول دی، او دی غافله کړی دی د مانځه نه، تر دې پورې چې د مانځه وخت ووته او دته پته نه وه چې مازیګر دی، ما د ماسپخین مونږ نه دی کړی. فإن هذا یسلیها ولو بعد خروج الوقت، دا به یې مونځ کوي اگر که د ټیم نه وروسته دی، ځکه چې دې ته هیرو خوب هم داسې دی، یو سړی دی اوده دی او په دې انتظار دی چې زه اذان وشو راپاسېږم، نو د ده خوب درون شو، اذان یې وانورېدو نه ځان ته ساعت وی دغه په ټیم کړی چې راپاسېدو وخت تیر شوی دی. نو دی چې کله هم راپاسېدو نو دا به د خپل وخت مونځ کوي، دا قزانه دی، دا د اول وخت دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من نام عن صلاتین، څوک چې د مانځه نه اوده پاتې شو یا تیر وو او دته وروسته رایاد شو چې ټیم یې وتلی، نو فلیوسلیها اذا ذکر، چې کله ورته رایاد شو ودېږي دغه وخت کې د ادا تیم لا کفاره لها الا ذلک، د ده لپاره بله کفاره نشته مګر دغه مونځ کول، بس دغه مونځ دی خپل وخت مانی شو. دویم حالت دا دی چې انسان مونځ وروسته کوي قصدن عمدن بغیر د عذر نه. ټول علما په دې اتفاق دی چې دا انسان ګناهګار دی، د الله نه فرمان دی، بلکې ځینې علما خو لا ویلی چې دا انسان کفر ته وځي. صحیح خبره دا چې کافر نه دی، دا د جمهور قول دی، لیکن علما په دې کې اختلاف دی چې دې سړی د خپل وخت نه وروسته د مونځ وکړو په قصدن سره بغیر د عذر نه. دا درې عذرونه موږ مخکې بیان کړو، نو بیا آیا دا قبلیږي که نه؟ ځینې علما ویل چې قبلیږي، ځکه ویل چې دی د خپل هغه صحیح لارې ته واپس شو، چې کله د یو چا نه هېر وي دغه نه مونځ قبلیږي، د وخت نه وروسته نو د ده نه هم قبلیږي. خو صحیح خبره دا ده چې کوم په دلایلو باندې هغه ثابته ده چې دغه سړی دا مونځ نه کېږي چې چا قصدن وروسته کړی. اگر که دا زر کړی دا مونځ بیا د نبی صلی الله علیه وسلم د دې قول له وجې نه، من عمل عملا لیس علیه امرنا فهو رد، چا چې یو کار په داسې وخت کې وکړو چې زما د سنتو زما د حکم موافق نه، نو دا الله نه قبلی. مونځ په خپل وخت پرزو د قصدن آمدن د هغې نه وروسته کړو، دغه وخت کې د نه قبلیږي. نو چې کله مردود شو نو فلا یقبلو، بیا قبلیږي نو. دا د هغه چا په باره کې چې دی مونځ د خپل وخت نه وروسته کوي. او هر چې کوم معذور دی چې مونږ درې عذرونه پیش کړل، نو شاریع هغه ته امر کړی دی چې کله ستا عذر زایله شو ختم شو نو ته به مونځ په خپل وخت کې. نو قدرمنو اوریدونکو، هغه څوک چې مونځ وروسته کوي د خپل ټیم نه د دنیا د کارونو د شیانو دپاره د دنیوي امورو دپاره، الله نه دې ویریږي، توبه دې وباسي او په خپل وخت دې مونځ کوي. د مانځه دویم شرط چې دی هغه طهارت دی، انشاءالله دا به هم وایو. د منار اسلامي راډیو سره پاتې شئ.